معشوم د سلور کال را وستلې دي او د خپل پلار نه په 3 لک روپۍ باندې اغستلې دي پلار را لګېدل نه خپل زی په 3 لک روپۍ باندې خرڅ کړي دي سړی حیران شي سړی د خپل د اسمکه وتختی څومره څنګه دل دې داخلک څومره بدبخت دې داخلک هغه معشومان چې دغه معشومان د شفقت د مینې او د محبت وګړي دغه معشومان د دې د امینات مور او پلار په زړه کې الله ارتلی دا د خویان د درو په مسلو کې ارتلی دا د نیا او د نیکونو په زړه کې ارتلی ولا چې دې معشوم لا دا په خپل باندې ګرځې دی نشي دا په خپل خوراک نشي کولای دا د نفع او د نقصان څخه نه پیژني مور او پلار او خویان د ورونو لا د دې په زړه کې الله رحمن په دې بنیاد باندې ارتلی دا چې دې معشوم تربیت کیږي د دې معشوم حفاظت کیدلی شي دا معشوم د مور او پلار مینې ته ډیر محتاج دی لیکن افسوس او صدا افسوس چې کله پلاران دې حد ته ورسیږي چې هغې خپل تنکي ماشومان هغه په 3 لکه روپۍ باندې خرڅوي 4 لکه روپۍ باندې خرڅوي دغه پلار باندې دې 1000 بار لعنت وي خو زما خپل خیال دار دی چې کیدای شي دا پلار یا خو به غټ پیدي نه وي او غربت پر اغستلی ظالمه که غربت را اغستلی خو چرته قرض وکا یا سوال وکړي خلک سوالونه کوي تصویر څنګه خرڅې دا ستا په زړه باندې څنګه دغه سي عدله چې تا خپل تنکي ماشوم د څلور کالو ماشوم ته خرڅاو تا نه شپه څنګه خوند درکوي تا نه ورځ څنګه خوند درکوي تا نه خوراک سکاک څنګه خوند درکوي د مور او پلار نه خو چې کله ماشوم ورک شي هغې سرګردان ای لیونی شوي یو طرف ته منډې وي بل طرف ته منډې ماشوم لا نه ورک شوی دی لیکن زه یې پلار ته حیران یم ستا دی دا ته سختوالی ته زه حیران یم چې ستا زړه څومره سخت دی دا د ګټې نه څومره سخت دی حیوانات هم خپل بچي چاله نه ورکوي حیوانات ځناور هم په خپلو بچو باندې خفه کیږي لیکن نن دا ظالم راولګېده خپل ماشومې هغه خرڅ کړه په 3 لک روپۍ باندې یا خدا را چې دا سړی ډېر غټ پیدي نه دی دا ډېر غټ ګمراه دی سړی د ګټې نه ډېر سخت دی الله والا په زړه باندې مهر والی دی او یا کیدای شي بعض ظالمان خلق په دې ملک اشتره شغي پر دې ماشومان تختي اغوا کوي اغي مې غټي لیکي او به په پیسو باندې خرڅي نیو کس دې اغستلې دې چې دا بچي نشتره بچي نشتره نه دې په خپل باندې اغستلې دې چې زما د بچي په ځای باندې وي کې دې شي ته تم پیره به کې ملاو شي وي لیکن زه تعجب دا خبر کوم چې ماشومان نبی صلی الله علیه وسلم هغه څه فرمایلی نبی صلی الله علیه وسلم د جمعې پر ورځ باندې خطبه وایي حسن او حسین دواړه نوسی پوره کې را نوځي نبی دومره مینه او دومره محبت کوي چې دا غي د مینې نه دی مجبور دی فوراً را کوزي کې خطبه نه وزي دواړه لغاړې ور کوي په منبر باندې ځان سکی نه یو بیا خطبه وي خلکو ته وي الولد مبخله والولد مجبره اولاد ذریعه د بخرم دا اولاد ذریعه د بوزدره يم دا هغه نبی دی چې نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایل حسن او حسین زمانو سی دا خو زما کشمالی دی دا زما خوشبوئی دا گوره آغا نبی صلی اللہ علیہ وسلم با مونس کئی جمعی مونس کئی صحابو تا امامت ور کئی او حسد را غلی دی پا اگو بانی و تناس دی پا دی سب بانی و تناس دی یو صحابی وی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیر ایسار شو چی دمرا اگده سیده خنور کلنده کڑی ما سر را پورتا که ما ویل چی کنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نچرت ساخت لی که چی کل ما سر را پورتا که ما وقتل حسن د نبی صلی الله علیه وسلم نو سه د نبی صلی الله علیه وسلم په څټ باندې ناس ده بیر ته زرت سم لاس ته په سید باندې کله چې نبی صلی الله علیه وسلم سلام وګرځاو سلام نو رسو صحابه ته وای خپکیږي ما یو دارنګي پریشان کیږي ما ان ابنی ارتحلنی زمان وسی زمان سورلی جوړه کړو ما بد غنلای چې زخ په نو سه کوس کینو ما چرته زوی خپنش نبی صلی الله علیه وسلم خپل وسیخ کولای اقرا ابن حابس راضی او هغه وته وای و یا رسول الله زما خو ډیر شی بچی دی ما خو یو مسکور نه خپل کړي نبی وته وای چې الله ستاسو زړه نه رحم استل زی خو بکنه شم داخله ولې د ما شومان خدا حالاتو ما شوم خدا مور او پلار میری ته محتاج دی د مور او پلار دغه محبت ته محتاج دی ما شوم دې ته ګوري چې زما پلار به کلمات رمینی خبره کوي